أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا من طيبات ما رزقناكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكاسب حبيب الله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم معزز ومحترم زمان دير زيات درنو وخوغو مسلمانا نورونو أو خصوصا زمان جميعان صاحبان کدا زمونږ د پښتنو د پاره لکه د پیرانو حیثیت ساتي کدا امیان مینو مونږ وته د مولیانو په نظر ګورو او مونږ اکثر وی ولکه میو مولا یو شیر راغلی دی نو مونږ ته تاسو ډیر محبوب یې زمونږ ډیر زیات محترم یې او ستاسو په جمع باندې او په ستاسو په ناسته باندې او بیا په هغې ناسته کې په خپلو راتلو باندې دا مونږ ستاسو لپاره د شفقتی چې ستاسو له طرف نه شفقتی او زمونږ د طرف نه یو برکت دی چې ستاسو دا برکت د آبا او اجداد او ستاسو دا برکت ستاسو له دې پاکو وینو له الله تعالی په دې مجلس باندې جاری وساری وساتي. معززو شریعت او اسلام دا ډېره ښکلې د اعتدال او د وسط لاره راغلې ده. زمونږ په دین کې نه دا نشته یو مقوله ده ابن اسیر الجزری دا نقل کړی ده او نسبت یې کړی دی زکریا الانصاری ضم الکلام ته چې لا رهبانیت فی الاسلام اسلام کې رهبانیت نشته. د رهبانیت دوه معنی دي، یو د عیسایانو رهبانیت. د عیسایت داسې یو عجیبه مذهب دی، دین دی. په عیسایانو کې چې کوم مولا وي نه هغه واده نه کوي. عیسایانو کې چې کوم د دوی پادریان وي نو د عیسایانو پادریان واده نه کوي. چې څه بشپان وي یا کوم غټ غټ د دوی مشران وي، پوپان یې خو ډېر زیات غټ دي، خو د دوی دا غټ لوی مولیان واده نه کوي. او د دوی په دې ګرجو کې او چرچونو کې زنانه وي ننز ورته وایي، که چېرته نوم مو اورېدلي سرونه خریلی وی او داسې تورې غونتې لوبټې د دې سر نه راتو کړی وی. په ټول یورپ کې کو ګورې، کاغه یورپ ته، کاغه امریکا دا، کاغه استرالیا دا، روس ته، په دې کې دوی دا هغه سړی بزرګ ګڼي چې کم سړی وادو نه کی. او د یورپ په هغه دور کې چې مونږ ورته کلیسایي دور وایو او مونږ ورته یو تور تیاره دور ویو چې د ساینس او د اسلام رڼا نه هغې ته نه وه رسېدلې، نو په یورپ کې به د ټولو نه غټ بزرګ هغه ګڼلی کېده. خیر دی مڼه پرېږده ده، ده. ټولو نه ښه بزرګ به هغه ګڼلی کېده چې ډېر به خیرنو، چې چا به یو کالونو لامبل وي، دا د ټولو نه غټ زبرګ دی. دا راته ګپې نه لګوم، د دوی تاریخ وګوره. او د چا چې به نوکونه غټ وو لکه زمونږ دا ملنګان چې ګرځي را ګرځي خاص خچن نوي، دا د ټولو نه لوی زبرګ راغلی دی. مونځ خو د یو طرف ته، او دس به نو لامبل به نو نوکونه به یې غټ وو، درې کاله به یې نه لامبل وي، دا د ټولو نه غټ زبرګ راغلی. د ټولو نه غټ زبرګ به هغه وو چې د دنیا سره به تعلق نه سات. شریعت تا خبره سخت رد کړه، لا رهبانیت فی الاسلام. په اسلام کې رهبانیت نشته. د حلال او سیزونو حرامول، چې حلال سیزونه یې هغه تخوري استعمالې، نو دا طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. معزز محترمو، کاسب یعنی ګټه کول او کسب کول دا سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم. اوس جدید یو کتاب راغلی دی، ندوی والا شایع کړی دی، کتاب ډېر ښه دی. تاسو به ذهن کې چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تجارت کړی دی، خو دا تجارت ته نبوت نه مخکې دی. دا یو نقطه یاده ساتئ ښه. د نبوت نه وروسته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تجارت نه دی کړی. څونه تجارتونه چې شوي دي دا د نبوت نه مخکې راغلي دي. نو د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زراعي معاش، چې کوم زراعي وي او هغه د معاش ذریعې وي، هغه څه وي؟ د ندوی ډاکترانو په دې یو تفتیش وکړو. تقریبا دا په اسلام کې اولنی داسې کتاب راغلی دی چې د حضور صلی الله علیه وسلم د ذریعه معاش تفصیلات امت ته ورکړي. هغه کې یو ډېره ښکلې خبره ده. حضور صلی الله علیه وسلم
دا حق حلال مزیدار خیستا طیب پاک مال گٹلو ترغیب ور کرده ده ترغیب ده تو لکی که چه وی گتا خو حلال او گتا وی گتا چه سونه پیسه گتلی چه وی گتا خو حلال او گتا او دا حرام نظان پامان که وسات او تاسم پا دی پیگه نن سبا دا ارسو که خیاران دی آدمیان ولی زمون دا مولیان و نزیاد تو خیارانی زمون دا مولیان کلا نکلا دی عوام و طوی ویدا جرد تی و مونگا چستاسو دی سترگو تو بورو نتاسو که اقل خکاری الحمدلله اگر چی دا دا علم اقل نری خدا دا تجربه اقل دی دا تجارب دی دا گردی رو خیاران خلق تی میاسه مونگو پڑکی چی پسر که مونگا وی مونگا زورستم سقراتی آدی یا بقرات و ارستتالیس مدرسان جور کری منطق چی ویو دا ډیر خولې ایجوکیټر مزیدار خسته د تجربه ولا خلک تی ګوري د ډیر فیلډونو سره تعلق ساتي مونږ پیګو په تاسو باندې یو نقطه چې مونږ پاره سيزونو پیګو چې تاسو په پیګې خو تاسو پاره سيزونو نه پیګې چې مونږ په پیګو دا ما په دې خبرو پیش پیه کړی دا ما په خبرو پیش پیه مونږ پاره سيزونو پیګو چې تاسو په پیګې یو خو تاسو دا وایئ چې تاسو بانکینګ او کوم کې هغه ما څه کار دی خو که ته په هیسټری پیګو نو زه په هیسټری پیګو کته مې کې نو مام کړی دا او کته پی ڈی کې نو زموږ د شاته ډیرو مرګرو به انشاء الله ډاکټر ته امپیل کړی خدا نه چې ته په کو دوره نه پیږي دا کتاب دی او په شر جامیم نه پیږي چې خبره کوم دا خندا ما غوري ها او په مرزا قطبی خدا چم پلا دم نه سبب دی مولیانو کې نه پیږي دا شاسه می شاسه می شیخ سه می شاته ناشته شیخ سه دا قاضی او د الحمدلله مولیان نن سبا په علاقو کې څونه ملاویږي کم دي کنه نو دا د مولیانو خاص علوم دي نو تاسو چې په سپیګې په غي مونږ پیګو چې مونږ په سپیګې تاسو باغې نه ته خو خیر دی تاسو خیر هغه خلک یې نو مقصد می دا راغلی دی چې دا ډېر خیر خلک دی ګوري زموږ ان شاء الله د دوی نه د امید راغلی دی چې ان شاء الله حرام نه دی الله تعالی مو ټول په مان کې اوسه حرام پسې حضرت تنوی رحم الله یو ډېر لوی بزرګ کابرینه دی وبان کې تیر شوی داوی صفائی معاملات مشهور دے عبادات تم دیر خشیرے اخلاق تم دیر خشیرے خو صفائی معاملات دا دیر نازک کار را گلے حضرت علی رحمہ اللہ فرمائی مالو یو سڑی دعوتو کم وی چی دعوت میو کم 40 دن دا ہم دعوت اثر دما پا گیڑا کے پروت وی اخیر تپوس پی تیو کم چې د دې دعوت داسې څه خصوصیت راغلی چې څلوېښت ورځې د دې دعوت اثر زما د دعوت څه اثر وي په دې قسم په یو مخه د نیکانو ډوډۍ چې وخورې نو عبادت ته به دې شوق کېږي او چې د نیکانو ډوډۍ وخورې نو د ګناه نه به دې نفرت کېږي او چې د بدانو ډوډۍ وخورې نو د عبادت نه به دې نفرت کېږي او ګناه ته به دې شوق کېږي تاسو ګوره ستاسو د دې میاګانو مشر میا جمال شاه صاحب تاسو به کډیر خلک لیدلی دي سپینګر ولیدلی ما سره یو زما یو مرید ناستو بادر بابا به وته وي بادر بابا زمونږ د ټول مریدانې پیژني نو ما ته وی میا جمال شاه صاحب له چاته انیز ورک میا جمال شاه صاحب په دې علاقه کې د میاګانو له ټولو نه مالدار میو وی میا جمال شاه صاحب له چاته انیز ورک وی هغه تانیز یې راوغستو ښکلې کو جیب ته ور واچو نو میا وت ما وته وی چې یا میا صاحب دی جی دا دونو ته دی وګوره د دلچو باغونو ته دی وګوره دی وټولو ته دی وګوره دا تانی تر واغستو خل دی کو جیب کې دی واچو دا ولی وی دا زما د نیکه شکرانه ده دا زما د نیکه طریقه ده نو چې ستا د نیکه شکرانه ده او طریقه ده نو ګوره ستا د نیکه نیک سړی تیر شوی دی ګوره ها میاګانو ته مونږ ځکه سلام کوته په خپل صاحبزاده خو میاګان چې رانه دي مال ټول مریدان زور کوي خو له دې میا صاحب نه تپوسو کاله کم میا صاحب تا ستا لاس ما چېرته پرېښېدي چې مال زور که نه دا د ټول دنیا مخلوق سپینګیري مال زور خو زه د لاس نه پرېږدم ځکه مونږ ته دا بهترین او اعلی خلق کاری نو تاسو هم هغه ماده انشاءالله ځان کې پیدا کوئ په عبده برمیا مونږ کله نه کله دې لنګرو ته راشو مس بابا ته لاړ شو ځان سره مو چیلي بوتلې وي خو په لنګر کې سوخ بادر بابا ته لاړ شو زه غالب ګل بابا ته لاړم بله ورځ تاسو کې کوم یاګان غالب ګل بابا ته تلي وګوره خپل نیکم نه دي لیدلی که نه میاګانو غالب ګل بابا ته نه یې تلی که نه میا صاحب ستاسو نیکه دي او مونږ یې سلامي کوو نو ګوره غالب ګل بابا ته مونږ بل ورځ لاړو لنګر مو خوړ د دې لپاره چې برکت راشي خبره مې دا کوله هغه تانوي شوي د دې سړي نه تپوس وکړو چې د دې خوراک دا برکت څه شي دی وایي بابا د هندوستانیان ډېرې صفا خبرې کوي او ډېر تصنوات پکې نه وایي بابا مې کاته کماته
تین آنے بچتے ہیں دری آنے اگر زمانے کی آنے ڈیر شیو دری آنے رات پاتی کی گی ایک آنا کو اپنی مصرف میں لاتا ہوں یو آنا پخپل اخرو ایک آنا کو صدقہ کر یو آنا صدقہ کو اور ایک کو جمع کر کے اہل اللہ کی دعوت کرتا ہوں وی ما تری چی دا دری آنے رسن راج وی گیا خرسوم دا گیا دا خرسول پس دری آنے مال راج نو مقصد می داری چی سون نیک خوراکی پاک خوراکی ناگی که با اللہ خیر چی انشاءاللہ اور تاسو پتی خپی گے ما تاسو توی تاسو دیر خپوی خلکی ہے دا خبر ما دین شروع کردیو چی سون حرام مو گتی کنا پا کار نراج اور چی سون حلال گتی نا انشاءاللہ اللہ با پکی خیر چی گوری دا یاد ساتا خا تاسو با گوری یو سڑی چی رچان 500 روپی دا سی یو 500 روپی ری غلطی طریقی سر استعمال کردی یقینو که دو روزی پس پتا تا پا کور کی پریزر خرابیگی یا برا تا پا کور کی پرچ خرابیگی یا برا تا پا کور کی سجنجا جوڑیگو خواه 500 روپیه بده نوزی او کچر تا صاف سطر طریقی سر دی استعمال که او دیگر چلی اللہ پاک خیر و برکت چی نم یاگانو سیبانو اللہ پاک تی دا حلال دا کمی توفیق سر دا مونگ استاسر طول نصیب دا دعا جائز رکھا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حلال مال دعا کولا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقت منا لما زبخ بلا مقيمة صرف سال چیم اس کلی دا مسکوخین بولنے میں ندا پڑ دی او تاس مام وای دا سری چوگی لنا خود بول ارشاد خبری پیم بدل لگی تو بلا مفتی گو بلا جیسا ہے نا تاس ارشاد کیا او خبر تا پاکی سری اوکی نا کچھ ارتا کاکا سیب خبری کئی کنا نوم پی بدل لگی کاکا سیب دا سیب دا سیب دا سیب دا سیب خدا روڑے خوراک پکار دے اللہ نے تاس خوشا لکی او دویل دے اللہ تعالی خیر و برکتو نور کی اور تکلیف و مصیبت نم اللہ تعالی فامان کے اسات دعو کے جی اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا